سره مې راپېښي لکه ته چې سړی ته ګوره د الله بندگی کوي واز دا پیری موری دی او دا کسې مسې نشتی الله داوی د الله پیغمبر پوکه خا خا لکه زمون پلار نیکه کافرانو که استاد چې هغه ویلي چې ستا پلار نیکه کافرانو مونږ خو دغه موضوع له ورغلي بلاري مونږ خبره سیب دی کې روانه ده چې الله داوی د الله پیغمبر داوی دا پیری موری دی دا کوډی منتری دا جادو مدو دا قبرونو ته سجدی دا دې قبرونو ته توافونه دا دې انسانانو ته دا سجدی د غیر الله په نوم نظرانی منختی دا په شریعت کې نشتی او دلیل پر ته بیانو چې زما پلار نیکه کافر ما خو دې کافر نه دی خو ستا شوق دی او لیږې په زوره اوس غواړي چې څوک ورته کافر ووایي خو ته کافر خو ته نه دی ویلي او فرعون موسی ته علیه السلام هغه ته دا خبره کړې چې کله ورسره هغه خبره کوله که نه چې د توحید دعوت ونه هغه ورته همدقه وي سورة طه کې ده دی هغه ورته همدا وي وایي موسی نورې خبرې پرېږدي پخانو په باره کې سړی اوس خبرې ټوله پرېښوده راشه سله پوهانو له هغه ولم سم ناشنا جواب ورکوي علم و عند ربي دا هغې علم د الله سره دی هغه پوخاني څنګه اوسنګ نه و الله ته پته ده خبره زما اوستا اوس روانه ده نو دې به ډایرکت لکه زما پلار کافر او دغه مولی صاحب هغه دومره غټ مولی صاحب چې هغه د انډیا نه پارېږه و هغه نه پوهېدو اوس دته هېچا نه دي ویلي چې دا مولی صاحب نه پوهېدو چا ویلي نه خو ته په زور دا خبره هغه تر بته تاوې ها د بو سره چې دا خبره کې چې ګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم مخلوق دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله مخلوق دی الله خالق دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الله بنده دی ته دا موضوع بیانې او شان د الله بیانې او مقام او شان د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بیانې کوم چې ول الله ورکړی دی خا خا صحیح ګستاخ رسول یې کنه لکه چا ګستاخی کړې ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم موضوع سره وانه ته کوم ځای ته لاړې ها ته به د یو سړي سره بحث کې چې ګوره د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تابعداري په کار ده او که چېرته د یو امتي قول د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خبرې خلاف راشي نو څه به منلی کېږي د پیغمبر خبر ها صحیح شو امامان نه مني تا ته خو یو چا نه دي ویلي چې زه امامان نه منم خبره زما سره روانه ده او ته کوم ځای ته لاړې نو که چېرته دې دا ووي چې د پیغمبر تابعداري خاخا هغه مذهبونه چې نه مني ته کسه هغه خلکو کې نو داسې یو طرف ته به دې ته وکړي بل ځای ته به دې بوځي